الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لتفسير وترجمة بدرسكي من ديار لسما سيپارا كي ليو أو بديار لسما سيپارا كي سورة إبراهيم كي ليو بس سورة إبراهيم كي منغا ديرشتم نمبر آيات ترسي دلو بدي آخرين آياتونو كي الله سبحانه وتعالى دي جهنميانو أنجام ذكر كدهو او بید جهنمیانو د مشرانو او د کشرانو د یو بل سره هغه خبرې اترې او په یو بل باندې لعنتونه د هغې تذکیرې کړې وه او بیا د جنتیانو انجام هم بیان شوی و چې الله به جنتیان په ناشنا نعمتونو کې ساتي. اوس الله سبحانه وتعالی پدی پینزشتم نمبر آیت کی یا پدی سلیرشتم نمبر آیت کی دو مثالون ببینی یو دی کی یو بیا پدی روان آیت کی یا داغین بات چکم آیت تی پدی آیتونو کی با اللہ دو مثالون ببینی یو با دا مؤمن مثال یا دا مؤمن دا ایمان مثال ببینی او دویم با دا کافر او دا مشرک دا عقیدی مثال ببینی چی دا مؤمن سر کلمه دا توحید دا او دا مشرک سر شرک دے نو دیدوانو که لزمک عثمان فرق دے. اللہ رب العزت وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أي نقولت تسنق بين كريد الله مثال ده كلمة باكي أي تنقول الله سنق مثال بين كريد رب العالمين مثالون بياني ده خبر ده وزاحت ده پار مخي ده باره كي خبر شوي ده پده رو درسونو كي ده اللہ طريقه ده مثال بيانوال ده كي مقصد ده چه خبر سشي وزيه شي پا مثال سر خبر ده رخوا وزيه كي نو آيه نگو رتا چه سنگ بيان کرده ده اللہ مثال ده پاكي کلمه ده پاكي خبره نو بعض مفسرين وي وإذا كلمة طيبين مراد كلمة توحيد لا إله إلا الله ديتو كلمة طيبة وي باك كلمة وشتى كلمة لا إله إلا الله أو باز وي تي كلمة طيبة هرد خير كلمة توي هرد خير كلمة شردة خير خبرة شدة ندى باك خبرة دا باك كلمة دا نو ده دي عقيدي مثال ده دي لا إله إلا الله مثال أو ده مؤمن ده إيمان مثال قرى الذي ونسر وركي كشجرة طيبة بشان دوني باكي ده ده دي باكي كلمي مثال يسا بشان ده ده باكي وني بشان ومامولي ونن ده يوخو ده باكي ده دویم اصلها ثابت چی جرل داغی مضبوطی دی دی ونی جرل مضبوطی دی وفرعها فی السماء او سانگ داغی پا بر طرف کی دی تا
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها وركي ميويخ فلهر وقت وحكم دربخ فل نو پدی ونکی وسو خبری دی یو خدا ونسد پاک دا جلی مضبوطی دی او سانگی دنگی دنگی سانگی بر طرفت او هر وقت میوی ورکی داد مؤمن دا ایمان مثال دی مزیدار وند او دا مزیداری ونی یو نخدای چی جلی سی مضبوطی تنه مضبوطی سانگی پسانگو کی میوی خوشبوی خلقتی فایده خی او دا سانگی اوچتی دزمکن گروه سانگی اوچتی اللہ فرعوها فی السما دا پا دی اوچتی چی دزمکی دا غبار پی نلگی گندگی پی نلگی نو ایمان کم دی اوسو خبرو تا زورت رازی یو دا چی پزلکی با مضبوط عقیدی با مضبوط بسی مضبوط عقیدی یقین اقرار دا غتنه دا اغا جرل دا مضبوط جرل او سانگی بید دیونی دا عبادتون و اعمال دی خدا سانگی بر طرف تروالی یعنی دا اعمال دا اللہ طرف تخیج یا سانگی بر طرف تروانی دا اعمال ترقی کی ایمان زیتی گی دا مؤمن ایمان دا نیکو اعمالو سر وقت پا وقت زیتی گی بیا میو پا کم دا تؤتی اوکو لها کل حین بی اذن ربی هر وقت پلا میو ورکی نو دا بیا دا مؤمن اغا اخلاق دی خوشبو تی زید دا مؤمن اخلاق دی نو دا سوانه دا دا مؤمن مثال دا یوانی پشانده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث که دا مثال ذکر کرده و تشبیه دا کجوری دا وانی سرور کرده کجوری وانا دیر مضبوط وانی و دا بر طرف تا او اسمان طرف تا زی او دنگ یو صفای یو مزیدار دا شان مؤمن دا غی ایمان دا بی هر وقت پده که میوی دانی چیسا وقت پوری میوی ورکی و خبر ختم شو هر وقت میوی امیو دا داغ خوش اخلاقی دا داغ مزیدار اخلاق دا دیر فائده منو ونی دا دینا کلک دا سوری نی فائده اخلی نو دا دی مؤمن هر وقت خلکو تا فائده رسی دا مزیداری ونی خوشبوری دا مزیداری نو دا کشان دا دی مؤمن هر وقت خوشبوزی خوشبو مانسا خلکو تا فائده رسی کل دا غریب سرمنده کل دا یتیم سرمنده کل دا حاجت من سرمنده کل دا کمزوری سرمنده کل دا خپلوانو سرمنده کل دا یو سرخه کل دا بل سرخه راش درشه غم خادی یو تا خیر خواهی بل تا نصیحت بل تا پار یو سر اگه دا پار بل سر ده دا مؤمن شان دی هر وقت دیمه ورکی سنگ چی مزیدار وانی خوشبو تیزی هر وقت یعنی هر چه زرکی چی دی مؤمن سر ناس و چی دینا خوشبو بما لگه دی و ده سوری نه خلق فایده اخلی غط ونه چی دنگ ونه نو خلقی ده سوری نه فایده اخلی کنه اخلی دوشن ده مؤمن ده سوری نم خلق فایده اخلی مؤمن ده سوری نه خلق فایده اخلی ده زنده با آگر سره نجوده وی چی اللہ ده اگوی بد صفات ذکر کرده و یمنعون الماعون ده فایده شینم بنده ده خلقو نه ده خلقو نه با ده فایده شینم نمنه کوی نبا خلقو تا نقصان رسوی دا زن نبا دیسی ونا جوڑا کی چی هر وقت سور کئی میوو ور کئی دا زن نبا دیسی ونا جوڑا کی چی داگی اگد سو رئی دا زن نبا دیسی ونا جوڑا کی چی داگی نا هر وقت خوشبوزی پری دا چرا خلق ستا دا خیر دی خلقو تا ورسی دا مؤمن مثال دی او دا غد ایمان مثال دی ويضرب الله الأمثال للناس أو بياني لا مثالنا دخل كدبارا لعلهم يتذكرون دا
دی دا پارا چی دوی نصیحت و آخلی در اللہ طریقہ دا ولی اللہ مثال بینیم اللہ وی مثال کو زدی دا پارا بینو چی دا خلق تی سو آخلی دا خلق تی نصیحت و آخلی فائدت و آخلی ومثل کلمت خبیث او مثال دا کلمی پلیتی پلیت کلمہ نو پلیت کلمہ دا شرک کلمہ دا دا کفر کلمہ دا گمراہی بدعت او دا گناہ کلمہ دا ہر خبر نافرمانی با دیگی دا نرالا خانو مثال دا دیم وارد سنگل کشجرت خبیثت اجتثت من فوق الارض پشاند ونی پلیت دے چرا ختلی دا پانسا دا زمکنہ دا ما لها من قرار نيا غيل را مزبوط والي ده مثال ده ده پلیت کلمه مثال ده خراب ونی ده ده بیکار ونی ده چه جر لنشتی سنگی بنا نخیجی میوه دو مترخه ده چیره شدی خیطه خراب بایی او پس مکه ده پاس پرتده که چاو اللہ تور کرده اسو که اخو اوڑی اسو که ده پاوڑی پا گندگی که پرتده لکه مثال لکه مڑغونه چی وطا وی یا بس خلق وطا کارکونده وی تریخ سمده جی تریخی لکه زهر او خیطه ده شدی خراب بایی او پس مکی ده پاس پروتی او جرلہ نئی او سانگی نئی او پا گندگی کی پروتی دوڑا پی لگی دری کبل سیلاب راگے توفان ناگے کہ ہر سرر داگی سر یوزی تا بلزی تیزی دا مثال دے دا مشرک او داگے دا شرک داگے دا کفر دا بدعات او دا ہری گناہ دا مثال دے یثبت اللہ الذین آمنو مضبوطی اللہ ایمان والو لرا بالقول ثابت پوینا مضبوطی سرا اللہ مؤمنان مضبوطی پا مضبوطی وینا سرا ثابت قدم ساتی فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ پا جون دنیاوی کیا و پا آخرت کی مرست اللہ دا مؤمنانو پا دنیا کیم کئی پا آخرت کیم کئی پا دنیا کی مضبوط ساتی پا مضبوطی وینا سرنو مضبوطی وینا نموراد قرآن دے بعض مفسرین بھی دا مضبوطی وینا نموراد توحید کلمہ دا اللہ دا مؤمن بریالے ساتی اللہ دا مؤمن غالب ساتی اللہ دی مؤمن لیزت ورکی اللہ دی مؤمن شان و مقام چطی پا دنیا کی پا کلمہ دی توحید سر پا قرآن سر پا وحی سر مضبوطی ساتی چی ایمان گڑ ورنشی وفی الاخر او پا آخرت کی مضبوط ساتی او صحیح روایتونو کی دا خبر را گلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دین مراد دا قبر اگا سوال جواب دی پا قبر کی مضبوط ساتی سنگ چی دا مؤمن پا دنیا کی مضبوط ساتلے دے پا مضبوطی وینا سرا نو دگشانی پا قبر کی مضبوط ساتی پا مضبوطی وینا سرا نو آگا جوابات تی لاغی طاقت والاللہ ورکی دری سوالو نکی یہ قبر کی رب بارکی دین اسلام و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی دا دی دا جوابون اخوی سڑو چی دیر احسان دیزا بے ورکم نا دا آگا سڑے ورکولیشی چی اللہ ورہ توفیق ورکی او دا جوابون آگا سڑے ورکولیشی چی دی پر رڑاکی دی پر سوری کی جون تیر کڑای طول آگا تا بے دا جوابون ورکول احسان دی نو دلتا مراد چی پا آخرت کی بے اللہ مضبوطی پا مضبوطی وینا سر نو کم زیتی مراد دے قبر تی مراد دے قبر آگا در پا دیکی اللہ دی مؤمن لکامیابی ورکی وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ
او گمراہ کی اللہ ظالمان لرا ويفعل الله ما يشاء او کی اللہ سچی اغواری اللہ غسکی جسے اغواری لیکن بل جی کہ اللہ لا يسألو عما يفعل مانو سکتا پوسنی جی گوری توری دا کار کی سچی اللہ اغواری اغواری وس رب العالمین رد کئی پا آغا مشرکان و کافران و بانتی او پا دیکی خصوصا قریش دن نرالو او بیا بکی عام کافران دن نرالو چا اللہ و لیولوی نعمت ورکڑے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا شکل کی قرآن کریم پا شکل کی وحی او دا ظالمان او دا بدبخت را لگی دلی آغا نعمتی بدل کردے آغا نعمتی قبول کردے او زین تبایی تربتا چولے دے وسب رب العالمین پا غوی باندی رد کی غوی تب زورن ورکی اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا اَيَا نَگُورِ تَعَا كَسَانُتَ چِ بَدَلْ كَرَي دِ نِعْمَتْ دَ اللَّهِ پَنَا شُكْرَي سَرَا نِعْمَتْ دَ اللَّهِ پِغَمْبَرُ نِعْمَتْ دَ اللَّهِ قُرَانُ نِعْمَتْ دَ اللَّهِ دَ وَحِيوَ چِ اغوی شکر ادا کی دَ اللَّهِ او دَ نِعْمَتْ قَبُول کی ایمان پر روڑی سی چلی ہوگو ناشکری اکڑا ناشکری پا دی طریقے سر اکڑا چاگا نعمتی قبول نکو ایمان را نو نی وحی اومنلا نی پیغمبر اومنو وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارُ او نازلکو قوم خفلکور دهلاکتا زانیم تباکو قومیم تباکو جهنم چی جهنم دے کور دا حلکت جهنم دے یصلونها ننوزی باغیتا و بئس القرار و بد زید و سیدو اللہ ایتبان تو ساتھی عملی دارے گورا و جعلو للہ اندادا او گرزولی دی دوی دا اللہ سر شرکان لیو ضلو عن سبیلی دا دید پارا چی گمراکی خلق دلاری دا اللہ نام قل تورتو آیا تمتعو مزی واخلی لگی فا ان مصیرکم الی النار یقینا ورگرزی دلستا سور تدی دا عمل دے داوی دا اللہ سر قسم قسم شریکان جوڑ کری یعنی امت خوی قبول نکو کہنا توحید اومن اونا وحی اومن لنا قرآن اومن اونا کرداری دا دے اللہ سر شریکان جوڑ کری او سوک چی پا دی دین بندے و پا توحید بندے و پا صحیح عقیدہ بندے عمل کئی دا گوی دا گمراہ کولو کوشش کر اللہ ورطو ہے چی مزید واقعی اسم لگ وقت لگی مزیدی دنیا دا فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ أَسِقُمْ أَنْجَامُ سْتَاسُ وَأَخِرَنَي وُورِدِ نو اللہ مؤمنانو توسل لنا سیحت کی دو خود اگوی کار دی دو اگوی صفت دگا دی او دو اگوی انجام ذکر شو اللہ اخبرو خاصو بندگانو توسل نسیحت کی قُلْ لِعِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا اوائے بندگانو زماتا اگا کسان چی ایمانی را وڑے دے طول دا اللہ بندگان دے کافرم دا اللہ بند دے مشرکم دا اللہ بند دے حدیث کے خاص کتاب دے کمو بندگان ہوتا چی ایمانی را وڑے چی تا سکرے دخپلو ایمانون حفاظتو کئی پزان کی اوچت صفات را وڑے دمرا اوچت مثال ستا سو بیان شو سورتو ہے یقیم الصلاة چی پابندی دی کئی دمانزا وینفقو مما رزقناهم او خرچ کئی دی دا دمال نچی ورکڑے دے من دویتا مال اللہ ورکڑے دے اللہ خرچ کوئی چی نو کم مال چی اللہ درکڑے دے ہم اکا مال کی اللہ ویوی لگو دا انسانی بگی نہیں لگے مال ورکڑے چاہ دے اللہ او چی اللہ مال ورکڑے دے
مکمل کی چی اللہ گواڑی امزان لے چی نا گواڑی غریبان اللہ ورکی یہ چی مانا اللہ ورکی کنڈ اللہ ورکی بیا بکی دی مسلمان نو فائدہ رٹھو رہا اب بیم دینا ورکی نو مال دا اللہ دے وہ لگو تھی سر و علانیا پپٹاو پخکار مال لگو دا اللہ پلار کی کپا پٹے لگے کپا پخکارے لگے پخکارے بندیم دا اللہ پلار کی خرچہ کول جائز دے خجیریا کاری بکی نہیں اس حرج بکی نشتی لکا پتی دیر مثالوں نے ملاوی گا حدیثونو کی دا صحابہ کرام بسیرت کی نجدی ورزو کی منگا دا تبوک دا غزہ سیرت بینو صحابہ کرام صدقی راوڑے وی خرچے کڑے وی خخکارے کڑے وی سیرت کی تذکر رائزی نو دا اللہ پدار کی مال وہ لگوا کپا پٹے لگے او کپا خکارے لگے خوچی کمزی کی پٹاولے شی نو پٹاولی سے دی ورزی پٹاولی بیا ورزی دیر من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال مخكد دين شرابش يورز جنبيه سغست الخرس والباقي كيونا دوستانا كم ورزت مراد القيامة ورزت مراد دا قيامة ترتلون مخكي مخكي اللاوي ويخرجهو كي ولگو ادا مال منزونو کئی عبادتونو کئی آگا بیدی سی ورز دی کتاوی چیز پا آگا ورز خرسو لغستل کم نو اللہ پا آگا ورزی سمنکی بار بار دا نصیت کو کنی چنن بازاروں دے پیسیم شتی سامانوں شتی او تاثر طاقت شتی سبال با نبا زاری نبا طاقتی نبا پیسی صرف پہ حساب کتابی دکا مانے لے چی لا بی عنفی پاوروز با غستل خرسول نہیں کسا غستل خرسول کے ننی اوک غستل خرسول مراد آگا چی دین سر تعلق سا تھی اعمال ایمان دے رول دا تھی مراد تھی او نا پا غورز گرے دوستان بکر رہ جی کہ سڑاوی زمان سے دوستان دیر تھی نا سورت الزخرف کہ اللہ ذکر کردی دیکنے چی پاوروز بطول دیو بلسی دشمن ہے طول بدے او بل دشمن ہے سوائے دے پریزگار و خلقونا کچا سر پریزگار دوستانی نو آغاولا فائدہ ورکائی نو دا سمر دوستان چی با دنیا کی دی دا طول بدے او بل زر دشمنی کئی قیمت پورس طول طول دا علیف ندیا پور سوائے کتا تا تقوی دار دوستی یو مؤمن و نیک عمل دوستی نو داگا که دوستی پا آخرت کی دل فائده در کئی نو داگا دوستی دل سبا دا عرش پا سوری که ودرئی او که اوچت مؤمنی او اللہ ولد سفارش اجازت ورکی او ستان اللہ رازی نو سفارش دلم که ورش حدیث کی رازی کنی چا اللہ با جنتیانو توی وی لار شئی پا دی جہنم کی جتا سو سوک پی جنی راوی باسی چی سوک پی جنی رو باسی مجھے اس تایو نیک عمل عمل گرے اور جنت تتلے اتا پی جنی اور بے اللہ تا سفارشو کی ستا بارکی جدہ زمان مر گرے دے بگر رو باسی نوزہ کہ زن لملگری دیندار ساتا زن لملگری تقوادار ساتا دا پیسو لملگری دا مزدوری لملگری و دنیا لملگری دا گورے صرف دک وقت پوری دی چی سو پوری پیسی دا ملگرشتی چی سو پوری پیسی دا ملگرشتی چی سو پوری مزدوری دا ملگرشتی چی سو پوری دنیای دا ملگرشتی او چی دا دن ختم شنو بیا بی سو منشتی نوزہ که زن لملگری آگا ساتی چی آگا آخرت والی دا ملگرتیا آگا بیلالا چی حوص اللہ سبحانه و تعالی پا دیر روان آیتونو کی آگا نعمتون زکر کئی چی آگا پا دی مخلوق من دی کری دی او دی مخلوق لے ورکڑی دی او پا دی که دا اللہ دا وحدانیت دلائل ام دی چی اللہ یو دی یکی وازی دی دا اللہ دا قدرت دلائل بگیم دی اللہ الذی خلق السماوات والارض اللہ غزات دی چی پیدا کری دی اسمانونا ازمکا
وأنزل من السماء ماء أو نازل كريدي داسمان نوبا فأخرج به من الثمرات رزقا لكم نراوي استليدي باغي سرميوي دبارد خوراك ستاسو وسخر لكم الفلك أو تابي كريدي تاسو لراكشتي لتجري في البحر بأمره لديد بارد شرواني بدريابك بحكم دالا سرى وسخر لكم الأنهار أو تابي كريدي تاسو لرا نهرنا پدی غړ دریاب کې چې را کشتی روانې دي او دا چا تابع کړي زموږ لپاره خو الله تابع کړي دي دا چپې پې راځي او دا سیلۍ پې راځي دا پکې بیا هم روان دی د الله تابع کړي دا اوبه زموږ لپاره تابع کړي دا ویلې د نهرونه د دریابونه وسخر لكم الشمس والقمر دائبين او تابع کړي دي تاسو لرا نور او سپوږمۍ همیشه روان خپل ځایونو ته روان همیشه زی ول الله مقرر کړی کنه سپوږمۍ ده که نور دی ځي راځي سپوږمۍ پسې نور راشي په نور پسې سپوږمۍ راشي او داسې طریقه روانه دی ژوند وسخر لكم الليل والنهار او تابع کړي د ستاسو دپاره شپه او ورځ دې ته سوچ وکړه په شپه کې زموږ دپاره څومره فایدې دي او په ورځ کې زموږ دپاره څومره فایدې دي سورة القصص کې الله سوی قل ارأيتم ان جعل الله عليكم الليل سرمدا الى يوم القيامه تپوس کې پیغمبر دې خلکو نه که الله د قیامت پورې تیاره کې او شپه ساتي نو څوک شتي د الله نه لوچی به رڼا راولي نشته او که الله د همیشه دپاره رڼا کي من اله غیر الله یأتیکم بلیل تسکنون فيه نو بې د الله نه لو څوک دی چې تاسو له شپه راولي چې تاسو پکې دمه وکوئ هیڅوک نشته نو دا شپې زموږ دپاره تابع کړې ده ورځې زموږ دپاره تابع کړې ټول د الله نعمتونه دي که نه نو ځکه یې ده وویي وآتاكم من كل ما سألتموه او در کړي دي تاسو ته د هر هغه شیز نه چې تاسو ورته ضرورت لرئ هر هغه شی الله وایي ما تاسو در کړي تاسو ته ضرورت لرئ هر هغه شی سوچو که کنه اگه موږ دی دنیا کې ژوند تیرو هر شی چې دی ژوند له پکار دی هغه الله موږ له اگر اکڑے دا دا غرب نعمتونه دی بیشمار نعمتونه دا غا نزکه وی و این تعدو نعمت اللہ لا تحصوها او کشمار شروع کی تاسو دا نعمتونو دا اللہ نو نشی را گیر ولی اگر پشمار کی اس لئے راولی کیزر اللہ نعمتونه شمارو نو کم کم بشمار په ربونو کې ربونو بشمار بشمار کې نه راګیری نه دومره نعمتونه د الله دي خو انسان نه شکر دی په دې دومره نعمتونو کې به دی راولږي هغه نعمت به راید کوم چې ورسره نشتي لکه الله ول هر څه ورکړي دي هر څه ول مثال کې ورکړي او بچی نشتي نو دې به دا هر څه پرېږدي او دقه به یادي چې الله ماله بچی نه دي راکړي خاله ولا هر څور کړي هر څور کړي هو غریب دي مال وسر ډیر نشته نو دې به هر سیر کې صرف بده قیدې چې غریب یم او هغه نعمتونه بشمار چې الله به کړي دغه به یې رکی ځکه الله وی ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان خامخا ظالم شکر دی ټول غټ ظالم انسان دی په ځان سره ظلم کوي لکه چې د ظلم اقسام دي که یو ظلم د ځان سره کول او یو ظلم د بل چا سره کول
نو یو دا انسان چی ظلم کی یو خواغ ظلم دی چی بل سره کیا خوازی ہے خلوی ظلم دی دا خپل ذہن سره کی اگا پا دی طریقی سره چی اللہ نا فرمانی کی دا کمزور بدن دی رکا گی دا جہنم طرف تا دا کمزور بدن دی لگیا دی رکا گی دا اللہ عذابونو تا نو دا ظالم نشو ظلم اوکو دا خپل ذہن سره ظلم اوکو او کفار ناشکر خودے اگو ما اس خبر اوکڑا کر ناشکر رہے وصل اللہ سبحانه وتعالی دا ابراہیم علیہ السلام واقع روڑی مختصر مقصد پا کسی دے مقصد دائے دے مخی اللہ اوی کنی چی قریش دا اللہ دا نعمت نسو اوکو انکاری اوکو نعمت دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اوی دا خبری دا یوازی ردن انکار ندے کڑے بلکہ دوی خود دی نعمت نم انکار کڑے دے چا اللہ علیہ با مکہ کی زیور کڑے دے دخپل پلار ابراہیم علیہ السلامیم ندامن لی دا اگل آرین پر خو دے دے دا اگل آشکریم کڑے دا ادھا چا دعوت چی دوی کی چی منگ دا اگل پلار روانو نحید پر اللہ دا خبر کی چی آگل نکستا سو ابراہیم علیہ السلام اخو دا کابت جوڑا کڑی دے دا پاراو چی پدی کی یوازی دا اللہ بندگی ہوشی اخو شکرگزار انسانو نو اے مشرکانو نتاسو شکر ادا کد اللہ نم یکی وازی دا اللہ بندگی اکڑا نداغ ابراہیم علیہ السلام پلار روان شو نم دنے متون قدر اکو دا غیر پر اللہ دا ابراہیم علیہ السلام تذکرہ گئی او دی سورت نموم سورت ابراہیم دی وجہ ہم دکھر جلی ابراہیم علیہ السلام تذکرہ پکی دا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا او کل چیو ابراہیم علیہ السلام اے رب زمان وگرزو دا خار امن والا دا خار وگرزو سوالا امن والا دا دعا اللہ قبول کردی امن والا خار دے مکا او دا بئی امن والا انشاءاللہ دا قیمت پوری بیدن اللہ چی کل اوران کی حبشی ورد آ وقت پوری امن والا سورت حج کی دا خبر اللہ ذکر کردی دا سوک چی بے پا دی کی فساد او فتنی لٹی کنا اللہ زلیل کردی دی پا دنیا کیم زلیل کردی پا آخرت کیم زلیل کردی در ابراہیم علیہ السلام دعا دی خارت چی اللہ دا مکہ امن والا خار وگر زوا وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام او وسات ما او زامن زما دا دین چی بندگی وکو دا بوتانو یا اللہ ما او زما زامن ساتا دا سنن دا بوتانو دا بندگی نا اللہ اکبر دا ابراہیم علیہ السلام دعا دا گورا دا سی یہ ریدو آگا پر اخپل عقید باندی کزی دا زان نو تاو سنن تا پوچھنی کم ورستا با دعا کی داوی یا اللہ دا شرک نمی ساتا یا اللہ دا بوتانو دا بندگی نمی ساتا غزو زولی دا بوتانو بندگی کو مس زولی تا تس قبر پرس کار مس او سبش نوری ابراہیم علیہ السلام دا بوتانو بندگی کو لس ہو یہ رہ دو پزام پانی زکی ابراہیم التیمی رحمه اللہ وی نوری دا ابراہیم علیہ السلام نباد بسوک پا امن کیشی و مطمئن بشی جاوز خیم چی ابراہیم علیہ السلام پزان یہ رہ دلے دے نوری دا اگر نباد بسوک نیری کی پزام پانی چی مؤمنی او دخپل عقیدی و سرغمی ناگا بیریگی لازم بیریگی وی اللہ ما وساتا او زامن زمان دا بوتانو دا بندگین خدا دا زامنو دا پر قیمتی دعا دا گوری اکثر مشاران مور پلار دا زیو دا پر دا دعا که اللہ دا ویلوی سڑے کا اللہ دا پر دکو منگولو راولا اللہ دی دیر مال در کیوئے اللہ دی یو خیستک کور در کی اللہ دی بچی در کی اور آخرت تا پارا سنشتی بس دکھ دنیا دا آغا مور پلاری جی غریبانان بس دکھ دنیا ہے وہ تا مخیطہ دا اوچت مور پلارا گئی دی جستا دا دین وزر گئی اس یو پلار لیگے یو مور لیگے اللہ دی دین حفاظتو کا بچی ہے دا سم اوچت دعا دا سم اوچت اللہ دی دین حفاظتو کا بچی ہے اللہ دی علم کا اللہ دی پا دین بندی پوہ کا
الله دې فتنو نو وساته زوی الله دې ایمان مګړ وړکوا او د دعاګانې سوې تاسو دې ورې دي ها او دته یو دعا ده بس الله دې مال دار کا الله دې بچا کا کبه جهو کې ورچی سید دعا د دنیا برکی کول د سحر ام نه و مخ کی دین راولا او د دعاګانې دا د عرب خلک کی بلکې دوی پوڑو کوالی کم دی بچو تا دق دعا کی اللہ حجی که اللہ دوی ہدایت ترکی داد چو غصی شی دیر کنو دیر غصی شی نو بچی تا دق تیم کوئی اللہ دی پوہ کنو اللہ دی ہدایت ترکی او زمانگا اوڑو کوالی نو تا دا خیرو مشینو نیس دوم را خیری و تو کی جداگا بیا پا یوزی کی سر نبرا بری کی دوم را خیری و تا کری نجی سڑے لگے دو لکوانی نبچی تا خیری ہو خیری ہو خیری ہو خیری او بیچی کل بڑا گنشی بھی ہوتا تا قیو دعا کہ اللہ دی لوی سڑے کہ اللہ دی مال دارک اللہ دی مال دارک اللہ دی کور درک او اللہ دی قرضی ختمک او اللہ دی خیست خزہ درکی ہوئی او اللہ دی دیر شے بچی درکی تا قدق دعا کہنی تھی نجو سے یو پیار سوی تو ہوئی جی بچیا اللہ دی فتنون و ساتا بچیا اللہ دی دا مرک سر کلیم نصیب کا و دا سور اوچھے دا دعا دی نخفلو بچو دا پارا دیسی دعا گئنے واری دا دعا گئنے دا بچو دا پارا واری دنیا بارکی سی دا دعا کول شتی فاول دا خیرت غم کوئی دا بچو اول والا دا دین غم کوئی دا گئنے بعد بے دنیا سر گورو رب إنهن أضللن كثيرا من الناس اي رب زما يقينا دوي گمرا کري دي دير د خلقنا چا گمرا کري دي ما کی تذکر دي چاو شو نا بوتان يعني يالا دير خلق دي بوتانو گمرا کرو دير خلق دي بوتانو دراس بيلاري شو فَمَنْ تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي نو چاچی تابیداری اکڑا زمانو یقیناً اغا زمان دے زمان پلار تے دا خوازی ہے چی چا دی ابراہیم علیہ السلام تابیداری اکڑا خود ابراہیم علیہ السلام مل کرے شکر وَمَنْ عَصَانِي او چاچی نا فرمانی اکڑا فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ نِيَقِينًا تَبَخُنْكَ رَحَمْكَوْنْكَ دیر نرم دیل ہو ابراہیم علیہ السلام او نرم دیلی دیزن معلومی کی وی اللہ کچھا زمان تابیداری کڑی نا خوش زمان مل گرے او کچھا نیمن لی اسلو چی دینا بات بے سم سخت خبر کو کچھا نیمن لی جہنم تے بوزن کچانی منلی تبای او کچانی منلی یا اللہ تو خاصی بخانے کون کے دی نرم دیلو او دقشان عیسیٰ علیہ السلام اگر دعا پا سورة المائدہ کی دکن ان تعذبون فا انہم عبادو کہ اللہ کتولا عذاب ورکے نستا بندگان تی و ان تغفر لهم او کبخیجو خزور ورزاتی بخلیش او زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دقشان یو رزی جلل او اللہ بسی جبریل علیہ السلام رہو لیگو او اللہ تا پتو ورشو ایدنہ تا پوسو کی چھو ولی جاڑی چھو جبریل علیہ السلام رہا گئے ولی ما یبکیک ولی جاڑی وی امتی امتی زمان امت زمان امت قیمت بروز بے سہا لیگو رہے جبریل علیہ اللہ تا ہوئی وی اللہ ہوئی امت کا موسیٰ اللہ وی ورشو ورتو ہے چھو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجال دا امت پا بارکی با دی نخپکو قیامت پورس دا امت پا بارکی با دی نخپکو نو زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر نرم دیل انسان دیر نرم دیل نو دا دقی ابراہیم علیہ السلام نوسے ہو و دا غب بچو کی دا غب پشان نرم دیل ہو
ربنا إني أسكنت من ذريتي اي ربا زمان يا اي ربا زمان يقينا ما وصى والباز أولاد خبل بواد بد سكندك غير ذي زرع چند فصل والا شرده سو کیا دی باز بچی اسماعیل علیہ السلام اگر مور حجی را نو دا دوانا وی اللہ دا دوانا بی پری خودو پا یو دی سی کند کی دی زرع دا سر بکی فصل نیشتو اللہ اکبر دا سی امتحان وغا دا سی ناشنا امتحان اللہ را وستو پا باند دی ناشنا امتحان وی بوز دا خپل بچی اوڑو کیا خس کی دا مور بگی کی او دا مور ام بوز و پری دلت شر از مکا انسان پکی نخ کری زناور پکیم نخ کری لیکن سشتی نه ونه نیشتی اوبه نیشتی شنواله نیشتی وز دا مکی دی غنون تو گره سنگ دی سره دی دمرا با دی نو پاو کستا سکی روی دا بسنگ لکا یه سوک دلت نو سیرت که منگا تفصیل بین کرده دی واقعیو دی هر سن نو یا اللہ پا دغی کندے کی میں بچی پلے خود عند بیتک المحرم خواتا استاد کور چیزت مندے استاد کور پا خواہ کی میں پلے خود حوزہ کدہ مسلمت اس طرح بہن کڑے منصود رسولو کی چلی کی اختلاف تے چاول پر دا کعبہ چا جوڑا کرے دے اور منگوی صحیح خبر داری چلی ابراہیم علیہ السلام نے مخ کی واہ ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دا دی بنیادونا دیوالونا روچت کردی دی نور دا کعبہ وا دا غزیبانی نخوا دلیل پیدا دی گور دی ٹیم کی کعبہ جوڑا کردی دا لہنے دا اسماعیل علیہ السلام خلا اوڑ کردی خوچی کل دا اخپل بچی پری خود دا اخپل بچی پری خود او دا اگر موری پری خود او روان شو ناکہ ٹیم کی دا دعا گفت ربنا انی اسکنتو من ذریتی بیوادین غیری دی زرع عند بیتک المحرم سادہ کور زرعو آکی التمیو پریخو دے دا دلیل پر دیبانی چیرہ نخا نخا وا ازی معلومو چی دلتا دلتا اللہ کور دے خود دبی آگا دیوالون روچت کرو خلقو تخکار شوا غبر مشعور شوا بے اعلان دا حج شو نو خلق بیا فوج در فوج رمات شو دا ہر زینا این دقا وقت پوری دا شر علاقه و دقا وقت پوری سوا شر علاقه و ربنا لیقیم الصلاة ای ربا زمنگا دا دید پار چی پابندیو کی دمانزا فجعل افئدت من الناس تهوی الیم نوگر زوزون دا خلکو چی مایل کیگی دویتا وارزقهم من الثمرات او رزق وركدويتا قسم قسم ميونا لعلهم يشكرون دديد باراتش شكر داكي داوز ناشنا دواوت تيلا ما خفل بچيم دلتا بريخودو او دا غمور میم دلتا پری خودا نو یا اللہ چی دوی ستا بندگیو کی نو مائی لکا دا خلقو ازرون دوی طرف تا او قسم قسم میوی ورک دلتا وقشان دا اس مکہ کی قسم قسم میوی کنی ہر قسم میوی بے فصل یعنی غرونو تا چیو گوری تک تور غرون او ہر قسم میوی پکیشتی او دا خلقو ازرون آگا طرف تا سری مائی لدی چا تیزر نکی گی چی لارشم چی چا زرع تا مڑی گی چی بس نور بس نو دا طول آگا دا ابراہیم علیہ السلام آگا دعا گیا نی چی دا مقام دا آگا تفصیل نی دے گی ما بتاو ستا واقع تفصیلم بین کردے و خب پاگی منی زمانی وہ بین دا آگا بہو گو ری وا بے ہو رہی واقع دا ابراہیم او دا اسماعیل او دا حاجرہ علیہم السلام ما پا دی بندیو تفصیلی زان لبیان کرے او بید سیرت اولنی در سنو بواو رئی چی دا کعبی ببارے کی ما تفصیل ذکر کرے جی دا کعبہ
اول پیر چا جوڑا کلی وا بیا سنگ جوڑا شوا بیا دیتا غلاف چا وا چو بیا قریشو کلی جوڑا کلی وا او پس طریقی سر داد دی اخپل اخپلی چکم اصلی نخیوی دا غی نکم شوا اصلی عبادی نکم شوا پا دی بیا چت چا وا چو نا طول تفصیل مالتا ذکر کرده نو آگا در سونتا بروجو که چی پا غیبان دی پوشوی او پا دی آیتونو پوشی نو مسئله باید طول اسی شی طول با وزیش ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن اے رب ازمنگا یقینا تپویگی پاغس چی پٹوی منگا وغس چی خکارکوی منگا اسی ناشنا علم والا رب دے زمنگ کمنگ سا پٹو او کمنگ سا خکارکو خواغ رب پیس دے أبي بوري وما يخفى على الله من شيء أو نبتيجي بالا بانده الشيء في الأرض ولا في السماء أزمك كي أو ناباسمان كي سيتي كي كوا خدا يادكا تقول يو شيم دالا نبت نشتي که اسمان دی او که زمکه دی هر ساله تخکاری دی او چی تسکی کوا الحمد لله الذي وهبني على الكبر شکر دی اللہ لرا اغزات چی وی بخمات سرد بڑاوالینا اسماعیل و اسحاق اسماعیل و اسحاق علیم السلام شکر دا اللہ ادا کو تردو شکر مکی مشرکانو شکر دا اللہ دا نعمت ندی ادا کرن اللہ ویگور ابراہیم علیہ السلام تاکہ بسنگ دا نعمت شکر ادا کو رب العالمین چکل ابراہیم علیہ السلام پر امتحانونو کی کامیاب شو دا سختی تیری کرد دا اللہ دین دا پارا رب العالمین ولا نیک عمل اولاد ورکو سنیک عمل اولاد ورکو پیغمبرانو پلاران تی اسماعیل و اسحاق علیہم السلام ایدوانو کی مشر کمی ہوئے اسماعیل علیہ السلام او اسماعیلو ما قدی چی اللہ کل حکمو کو ابراہیم علیہ السلام تجلے سکا علیہ لکا بیور اللہ اسحاق علیہ السلام ورکو او دن وسیب بشارت علم ورکو سوک یعقوب علیہ السلام او یعقوب علیہ السلام لیوسف علیہ السلام او دسی جلے جروانا زکر ابراہیم علیہ السلام تولے کی ابو الانبیاء دے پیغمبران و پلار ابو الانبیاء سوک تے آگا ابراہیم علیہ السلام تے ان ربی لسمیع الدعاء یقینا رب زما خامخا قبل ان کے دعا دے اللہ وی دعا گانے قبل ای زما نزکر دا خبر یاد کی گورے چی کلم دا اللہ نا دعا گواری کنا ہر دعا چی نو دا بمضبوط یقین ساتی چاہے زمان رب دعا گانی قبلی بیدل اللہ دعا قبلی دا اکثر دعا گانی چی نقبلی نو دا ردید اللہ سے چی رخل کو یقین پا دی خبر نرے جوڑ چاہے اللہ دعا گانی قبلی واللہ سے دا سی اوچید کی او غافل زڑا او توجہ ام نی او پا اللہ یقین ام نی شو بیرے شو دعا نقبلی نو دعا ہو گا دا توجہ سر پا اللہ مضبوط یقین با گوری چا قبلی کا نقبلی رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی اے رب آزما وگر زوما پا بندی کون کے دمانز ومن ذریتی او دولاد زمان دوز زغرت انسان دعا گیا نہیں دیگو کلوی دا بوتانو دا بندگی نمی ساتا کلوی دا منز پا بندی کون کے مگر زوما ہی نیکانو خلقو دعا گیا نہیں ٹوری دا آخرت پا خواہ شاکی طولی دا دن پا خواہ شاکی ابراہیم علیہ السلام دا دعا گواری دا دعا یاد کئی گوری دا قرآنی دعا دا خیستا رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریت بچی زمان یعنی اللہ ما دا منزب پا بندی کونکے اگرزو او بچی زمان ہم
ربنا وتقبل دعاء اهربا زمنگا او قبولك دعاء زمان دا دعاگان يلا زمان قبولك نناشنا دعاي گورا دا مختلی دا ربنا اغفر لي ولوالدي اهربا زمنگا بخنو كما تا ومور و بلار زماتا وللمؤمنين ومؤمنان تا يوم يقوم الحساب باغورت چه ودر وليشي با حساب كتاب هل سمر ناشنا دعا يوغت نو دلت يوم مسلا چه ده سنگ دعا گواری او ده ده بلار عذر سو مشرکو نو جواب داره چی دادا اللہ دا منکولو نمخ کی گوختلی وا بی اللہ سکو منکو سورة توبہ کی دی خبری وضاحت اللہ کرے چی کلے بی اللہ منکو نو بی منشو اللہ و ابراہیم علیہ السلام خودی منون کے انسان بلا مسئلہ دا مور پلار دا پر با میشہ دعا گانے واری او دا دعا گانے یاد کی دا ہو قرآنی دعا گانی دے خیستا ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنی تیوے پس اجدہ کی وایا پا عام وقاتو کی وایا پس اجدہ کیم گورے قرآنی دعا گانی ویل جائز دی زکر اجدہ پا غٹیم کی تب دینیت نوے جزا دا قرآن تلاوت کو پس انیتی وے جزا دعا گوارا مور پلار دا پار دعا بعضو سلف اڈیر ناشنا خبر کردے دے وی دا اللہ حق پتا دا دے چی پورز کی بسو منزونے کے پینزہ فرس دا مور پلار دا بانے حق دا دے چی پورز کی بولے پینزہ پیری دعا گواڑے لازم بدا غوی دا پاروی دعا گائنے گواڑے دا دے مور پلار لوی حق دے پا مانگ باندی گوارے او بے چی خورو کی پراتے غریبانانو دنیا نتلی نو دا لوی خدی زمان خلق دکی لئے زور رکلے چی دا میخ آلا لکی چی دا گوا آلا لکی چی دا جدیس رہا ہو موشی کنا خلق ہو بیت اس کی رکی کنا چی پلانی پروگرام کڑا اصل دا دے چی دا طول نا زیاد زورت چی دا مڑے ستر لری کنا آگا دعا گانی چی زمان یہ دعا تک ورہا گوی سم محتاج دی تب ہولی بخل کی بلکہ ملگرو دا پار دعا گانی اخپلوان دا پار دعا گانی دا اخپلوان دا پار دعا گانی دا علماء دا پار دعا گانی دا واری دو طول محتاج دی دیت طول محتاج دی دیت سلف صالحین انہیں نکل دی اگوی پزان لازم کرو باز نمونہ بے پسیجدہ کیا گستو نمونہ یا اللہ پلانیو بکی پلانیو بکی پلانیو تم دی سکاو کن مور پلار دا پار دعا پا مخ گوارا پزانی لازم کچی دا بگوارا زمانگا خپل دا طریقہ دا الحمدللہ دا پزان بانی مال لازم کری دی چی سجدہ کی با دا مور پلار دا پارا دعا گوارا مور پلار دا پارا نیانی کونو دا پارا او دا باز استازانو دا باز ملگرو دا پارا دا ما پزان لازم کری دی چی لازم چی زی منز کوما نو پا دی منزی کی او سجدہ دو اغا خاص دی دا پارا دی چی تسبیح با کی بیان شی دا غیر ما دو بیدا دعا گانی مور پلار او نیا نیکا او باز ملگری چی وفات شوی دی زرط دیر نیج دیو او باز استازان چی سبکی وفات تیو سری دنیا کی دی اگوی دو پار دعا دا ما لازم کری بزان باندی چی دا دوی حق تی پا ما باندی نو ابراہیم علیہ السلام تا گور دیزی که دعا وقت دا مور پلار دا پار بید عام و مؤمنان دا پار گورا عام و مؤمنان دا پارا حدیث کی رازی چی اسرائی دا مؤمن دا پارا دعاو واری پششا نو ملائک سوئی اللہ دوی تعلیم دیسی درکی نو چی اسرائی طول مؤمنان دا پارا خیر واری نسوم رو چتا دعا ہے دا پا دی باندی با اکتفاو کو یو سلو ایک نمبر آیت باندی یو مخ پاتی شو خدا یو مخ ٹیم واری دیر نو دا برا روان درست پریدو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوہ کی پا قرآن و حدیث باندی اللہ سبحانه وتعالی زمان دا طول مور پلارو بخی او کمچی جوندی دی اللہ دی اللہ جون کی برکت واچی کمچی مردی اللہ دا ہوئی دا قبر نا دا جنت باقی چی جوڑی کی
او اللہ دی داوی قبرون پر آخا کی او اللہ دی داوی قبرون رنا کی او اللہ دی اس رزم ملاقات پر جنتونو کیو کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.